अस्सलाम वालेकुम। دا مونږ نن د الیپای په سایکل روان یو چاینا کې او فرست ټایم په سایکل باندې روان یو. ډېره مزه کوي، ډېر ښکلی پوسټ سایکل دی او دا به سکین کړي، دغه کې کیو آر کوډ دی، نو بس بیا به پې ګرځه. 1.5 یوان کې تقریبا 3 hours دپاره پې ګرځېدی شي. دا زما ملګری دی او سر یې بل سر یې لږ کټا شوی دی، نو ډېر ټینشن د وجې که نه او مونږ پکې نه وي. دا زه روان یم، دا پکې او چاینیز انټیګانې ډېرې تیزې ځي را، او دا پکې زمونږ پی ټي شاه دی. هغه که مونږ دلته کوم رایټ سایډ ته ها دا وګورئ که نه، او دا ویو به تاسو انجوای کوئ، ډېره مزه کوي. سایکل پوسټ هم دی او خو بس مسله پکې دا ده چې ګلوز نشته، ګلوز مې نه دی اچولي، نو ساړه دي. او زه چې تر کوم ځای پورې پتلی شو نو لاړ به شو، بیا دا هر ځای کې ودرولی شي. او بس دا یاد ساته چې د دې دا لاک دی، دا چې کله ودروئ لاک به خامخا لګوئ، که بل څوک یې یوز کوي نو پیسې به ستا اکاونټ نه کټ کېږي. او دا وګورئ ډېر ښکلې ویوز دي. دا ایکسپوجر پکې مونږ په فرست ټایم وکړو په سایکل باندې، ډېره مزه کوي. چاینیز نیغ نیغ ګوري وایي چې دا خو په کپړو کې روان دی، چې دا خو پکې کپړې ورته څه نوې نوې شان لګي که نه. دا چوک ته رالو، د سایکل پکې خپل ټریک وي، اوس به دې مخکې سیده ته به پته وي چې د سایکل پکې کوم یو ټریک دی. اشاره ده، نو مونږ به دلته لږ ویټ وکړو او نور دی، نور ته به لږ ځان ګرم کړو. دا بابا دی، دا سرې غونته کپړې دي، صفایي والا دی. اشارې په ویټ یو، زه به دا ویډیو لږه پاس کړم.